اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بشیر یوسفزئی زمانوں دے دا چارسدی سٹی سرکل ڈی ایس پی ما دا ما سارا سردار علی شاہ خان ناستے دا پلانگو تانے سی چو دے زو عوامو تا دا وی فائرنگ او دا اسلحی نمائش متعلق او پیغام ورکول غواڑما دا ٹوپک دا شپیلی نے چکم گولیو زی نو دا بچہ تا نچہ تا خام خواب روزی نو زه عوامو ته دا ریکوست کوم چې خپل د 15 منټو یا د 20 منټو خوشحالۍ لپاره د نورو په کورونو کې ماتم ما جوړوي دا ګولۍ بچته نه څه د خپروزي د دې سپته نه لګي دا پچا باندې پروزي کم کس د دې ښکار کیږي د دې د لاس خولي خولي ځوانان لاړل زه عوامو ته دا ریکوست کوم چې مهرباني وکړئ دا سیس ختم کړئ د دې نه علاوه چې کم د اسلحه نمایش ته دې باره کې هم ما خپل ایس ای چوستا بیټ افسرانو ته سختۍ سره هدایت کړي دي د دې خلاف ان شاء الله مونږ یو مضبوط کریک ډاون شروع کوو زه د دې دغه په وساتت سره زه عوامو سره د خپل نمبر شیر کول غواړم که کوم ځای کې د اسلحه نمایش کیږي یا داسې څه اوایي فایرنګ کیږي نو هغوی بالکل ما سره زما په ذاتی نمبر باندې رابطه کولی شي 0314 44 44 094 0314 44 44 094 دا زما ذاتی نمبر دی دې باندې واټساپ هم شته تاسو ماته واتساپ باندې میسج کولی شئ کال کولی شئ په دې تاسو ماته کالم کولی شئ ان شاء الله دا زما ذاتی نمبر دی دا بزری سی حکومت ستاسو چې کوم اطلاع وي ستاسو چې کوم انفارمیشن وي ان شاء الله چې تاسو نوم موږ سی غیراس کې ساتو او داغه خلاف موږ سخت نه سخت کاروایی کوو چې دا عوامو تاون موږ سره وینو ان شاء الله دا سره زما وعده دا چې 400 به ان شاء الله موږ د هر قسم جرم نه پاکو ان شاء الله ډیر ډیر مهرباني والسلام